She walks briskly. هغه تیزه ځي. هغه تیزه ځي. You just tell me what I asked. دومره راته ووایه چې څومره مې درنه پوښتنه کړې. دومره راته ووایه چې څومره مې درنه پوښتنه کړې. I have to get a haircut. ما لره ویښته واړه کول دي. ما لره ویښته واړه کول دي. I have so much to talk to you. ما لره تا سره ډېرې خبرې کول دي. ما لره تا سره ډېرې خبرې کول دي. I came straight here. زه نیغ دلته راغلم. زه نیغ دلته راغلم. You should compose yourself. تاسو له ځان ترتیبول پکار دي. تاسو له ځان ترتیبول پکار دي. It is the same all over. هر ځای همداسې ده. هر ځای همداسې ده. What's the use of rambling? د فضول ګرځېدو څه فایده؟ د فضول ګرځېدو څه فایده؟ Who are you to say that? ته داسې ویلو والا څوک یې؟ ته داسې ویلو والا څوک یې؟ Every man should care for himself. هر سړي له خپل فکر کول پکار دی. هر سړي له خپل فکر کول پکار دی. I am my own man. زه د خپلې مرضۍ مالک یم. زه د خپلې مرضۍ مالک یم. You read my mind. ته زما په سوچ پوه شوې. ته زما په سوچ پوه شوې. Fair enough. دا هم صحیح ده. دا هم صحیح ده. Let's go 50-50. ځای چې نیم یې کړو. ځای چې نیم یې کړو. It's written all over your face. دا ټول ستا په مخ لیکل شوي. دا ټول ستا په مخ لیکل شوي. I got it. زه پوه شوم. زه پوه شوم. That guy is good for nothing. هغه هلک بیخي بیکاره دی. هغه هلک بیخي بیکاره دی. I am sick of it. زه د دې نه تنګ شوی یم. زه د دې نه تنګ شوی یم. It's a piece of cake for me. دا خو ما دپاره ډېر اسان دی. دا خو ما دپاره ډېر اسان دی. Things will get a lot better. هر څه به سم شي. هر څه به سم شي. Dinner is on me today. د نن شپې خوراک په ما دی. د نن شپې خوراک په ما دی. This phone comes in 5 colors. دا فون په 5 رنګونو کې میلاویږي. دا فون په 5 رنګونو کې میلاویږي. I am about to do it. زه دا کولو والا یم. زه دا کولو والا یم. I'll be late. په ما به ناوخته شي. په ما به ناوخته شي. So far so good. وس دپاره هر څه ټیک دي. وس دپاره هر څه ټیک دي. Draw the bolt. کونډه ولګوه. کونډه ولګوه. Who cares about what they think? د هغوی د سوچ څوک پروا کوي. د هغوی د سوچ څوک پروا کوي. It serves you right.
دا تا سره بالکل ټیک وشو. دا تا سره بالکل ټیک وشو. get to the point. د کار خبرې له راشه. د کار خبرې له راشه. sure thing I'll be there. ضرور زه به هلته درشم. ضرور زه به هلته درشم. You should have listened to me. تا له زما خبره اورېده پکار وه. تا له زما خبره اورېده پکار وه. That's easier said than done. ویل اسان خو کول ګران دي. ویل اسان خو کول ګران دي. Do you know where I live? آیا تا ته پته ده چې زه کوم ځای اوسېږم؟ آیا تا ته پته ده چې زه کوم ځای اوسېږم؟ I think so. ما ته داسې ښکاري. ما ته داسې ښکاري. It is raining outside. بهر باران وریږي. بهر باران وریږي. I have no idea. ما ته بالکل پته نشته. ما ته بالکل پته نشته. When would you like to meet me? ته ما سره کله میلاوېده غواړې؟ ته ما سره کله میلاوېده غواړې؟ Let's meet at 5 p.m. په 5 بجې ملاقات کوو. په 5 بجې ملاقات کوو. He has gone for the day. هغه نن راتلو والا نه دی. هغه نن راتلو والا نه دی. You made it. تا جوړ کو. تا جوړ کو. This is a dreadful thing. دا ډیر د ویرې شیز دی. دا ډیر د ویرې شیز دی. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.